شو یو ساتنا پاستا بی مرجنگ تا جوڑا اشهد ان لا دیوی د خویاندو اړو وړو ساډې را مینوي خدایا جهان رنګ وای وړا بلبل دیا خدایا لاسونه خلاص وای ظالم اړو د شلاس کې ځان چیرنا دي ساکنا بجل کې صل على محمد وعجل فرجه که خپه کېږئ نه که څومره رسي بیا هغه به وروسته کښېني زه به لږ لږ زحمت ډېر کوم د مولا ښکلي نه مو اخلو لږ لږ رامخته شوي وعجل ما في فرج یا امام زمان اللهم صل على محمد مولا حسین اجر دې کړه یو بل صلوات زهرا بی بی باندې واسطه صدی پاکیزه جامع تھا بی بی د کرام نظار وکی بی بی د پاکیزه مجلس تا حضری وکی بر محمد اهل بیت محمد صلوات یو فریاد وکو ود کربلا مظلوم حسین متمیان حسین دسو بیٹھے مدین یا خدای نظارہ صبح کیگی یا خدای نظارہ صبح کیگی ووشتلی زړونه د بیداریگی لخوبا پوسا بدری وکا و د ګلو باغ د په بار راغلی دی متمیانو د سب ټیم ده و متمیانو صبح سحر و صغرا لیدل خوب کې اخبار و ډینګه ځواني په خاورو یخیوا ډینګه ځواني په خاورو یخیوا وکجدنی ورور سے کړي غاګونه دي خدایا نن بدسورا خلی وادا مدینہ نن بدسورا خلی وادا مدینہ ومتویانو د
د ورځې دی وای راغلی سکینه وړې خوږې کې اصغار وای زخمی نه وای یا خدایا وړې خوږې کې اصغار وای زخمی نه وای نن بچورا و خوشحاله خلخانه اسپین مخی جوړ وای لاس کی تزبین وای اسپین مخی جوړ وای لاس کی تزبین وای یا رنگی نوای ورور پوینو کی سینا گشواری وای خویکو کی زخمی نوای وای ون گشواری وای خویکو کی زخمی نوای سارنی خوری نوای ننی وای بکرا یو خدایا نن اکبر وای خدایا زړه پسینی ولی وای نن اکبر وای خدایا زړه پسینی ولی هم زولی وای اټول ور سرای وای مدمیانو د باندې لغا ور سره واورو شاعر څای علم دار وای علم دار لیدلی وای د اید جامو کی وای علم دار لیدلی وای د اید جامو کی یا علم دور پا مخ کی نوائی نن توشنا امت همیانو شاعر یای وڑی بلبلنی آخا وقت رخل وائی ککوتا وی لوڑا وائی اتردائی ویلے امو سارت گی نیمائی ترتای ویلای امو سارتگی نیای ډیر زخمونو لم جوړ وای سینا وای خدایا نن شیرین ترور تا وای راغلی خدایا نن شیرین ترور تا وای راغلی گشواری موالو خویگو کی واچاوا نن بشام کی وڑ کابر کی سلگے کو نن بشام کی وڑ کابر کی سلگے کو سب وینو وکسی خوڑی ورور حلکا غاگ بوکی مسا پیرو بچائی دوی ونچکائی دوی خپل واتانی وی وریا کربلا ستړیا حسین
ماتمیانو د عید صبح دی همداسې یو عید و صغرا بیبي جان سره فریاد کولو څه به ویله یا نن د عید ورځ دی مال الله اکبر یا صغرا ژړوله ستړي شوه اکبر یا ورشه زخمی سکینه خور سی ورورا یا کارسی تا سر سکینه اکبر یا دا کربلا خاورو کی ورکا ورورا شوا متور مدینه زمکا ورورا و خدایا د چا ژړي وړونه بل وطن کې وسار ما کې یا خویاندو ته وړونو براخي راوړې وروره زه د پرې خلې یم تالا اکبر یو د ما جنان وروره عید شي نږدې مسافران دراشي یو خو برال م په ګریوان راشي یا د تا ځواني ولټوم زه چیرته یا بیمار گمڑا شوا خور دتا اکبر مدمیانو خدایا دا وخت د ډیر ګران وي د ژړي ورور د واده جامې د خور ته پاتې شي خدایا صغرا بیبي دا ګبار د واده جامې راخستې دي څه دیایي یا څه خور ته پاتې ورور جامې شي خدایا واده جامې په وینو سرې شي خدایا یا وریارو خیاندو تای د ورور ګران وي یا تا ستړې خور شه صداقه اکبر ماتمیانو سجاد مولا د فریاد کوي څه آئی یا شام کی شپاره تلله زړم به لړزېدل وای یا شام کی شپاره تلله زړم به لړزېدل وای یا ومن حاله ما به نوې غام لیدلو یا ټوله خلق به خوب یا ولی شولو شوم کی وای یا سکینه به لاس دیوال ته واچولو یا خاک به وکو وروره چیرته یې تیاره دی وای یا خاک به وکو وروره چیرته یې تیاره دی وای بیا بروغله سار بیمانې کېږدولو یا محسنینې یا محسنینې بې واړه لاسونه کېښلل یا دا سلطان خو وروره نه دی اوسېدلو
یا حسنینا څویښته د کله سپین شوه یا وشوه پوه شه یا مرګ کاسید راواستولو یا حسین لسم صبح اکبر ځان کولو سکینه سار نه چادر وغورځولو صبح مندال متمیانو یا لسم صبح اکبر ځان کولو سکینه سار نه چادر وغورځولو یا ورور اکبر مختصر توری شو روانه و علم دور بدا تمام ولرزیدلو سکینه سر نولو که چدر اشکو یا کربلا شانی طول ولویدلو لیلا سپین سار نی قرآن و نیول خدایا یا لیلا سپین سار نی قرآن و نیول خدایا گوهرین از غرلین و نرزولو یا آخری و ازول کوی سکینه مرا شوه سوري وکړه لګریوانې وشلولو ترور زینب سوري وکړې ودلو شوه یا خدایه ما اکبر دې وریځې ته ساتل وای حسین سوی سوری وکړلی تلو شوما یا حسین سوی سوری وکړلی تلو شو خدایا مار پشان سلګیو واخستلو دلسم صبح دغدا غیشوی یا نسو به دغدغه شوی جرنل کربلا کی وای یا د اکبر ازال کوینا الله نورك واكبر واي جار ليلى لسنا واي يا بس بالصار لي خيدينا مدام انا دي واحكي ولا بلبل خيال منك باسا ولولا ده الله
حالت ناپاسته بی مور جنگ ته جوړه وینا اشهد ان لا اله الا الله یا سکینه د مدینی ګل بیا اکبر نه پسرا متمیانو دنیا کې دا غواخ ډیر سخت وي یو مسافر وي بل یتیم وړه بیبي وي خدایا دا وخت جان مارو والی وړه بلبله د جیل دروازې کې ناسته ده خدایا لاسونه خې خلاص وای ظالم مړو د شا لاس کې ځنځیرونه دي ساکنه په جیل کې بیله کې ناستله و د حسین ما بخاورونه لیکله ساکنه ده و خدایا بیا بی ولیکل غریب ساکنه ده یا په ژړای شوم ته داسې راوستله خوږ لاسو سره یا حسین څه ولیکلی وای خوږ لاسوس را یا حسین څه ولیکلی بیبي به څه وکړل زخمي ټنډه بې نامې نه کېږده یوه بابا هغه سکینه دوره زخمي شوه بابا هغه سکینه دوره زخمي شوه یا تا په مینې نه وسینې نه څوملواله نه څوک وړونه رګوي څه لږې ځاب کومه متمیانو تاسو به نن خپله وګزوئ خویاندو به واړه واړه وړونه کور کې راخیستې وي د خویاندو واړو وړونو سره ډېره مینه وي خدایه جهان ړنګ وای وړه بلبله د یایې نه څوک وړونه رکوي څه لاګي ځاب کومه وشوه مړه به شوه ملیامه موته شوله وړې بیبي خوږې خولې سه یو بل پر یاد وکړو و خدایا سری کلیم اوسه پورې جوړې نه شوې ساکنه خرابې ډېره ستړې کړله سیندارې بشیش پارس والې سرې